热到热。The murmuring bungalow, the drawing room pagod ke, guldan tagori che pames prote, chimney plant te pake, padivar kooti booti, the fitrat thanda mate, auza, zarutal kalyana ke naste. Bir kule nagam, bir kule nagam, afari. Ustari ada kau juang ya wadai rada. Khud nehwar war na pakar de. Juang ya wadai rada. Khud nehwar war na pakar de. Uji pahar shakal usuk dilbar war na pakar. Dard ke khpal khuan dunia di. Dard khpal hi mazidi. شتا خزان کے حسن خو نظر ور لپکار دے او خلق سا خبر دی چه دا چا دا لاس سڑے دائیوینی منظر پس منظر ور لپکار دے او سترگو دی جنگ بایلو اس کو مک ور لربویا خواست بنو تاو که نور لخ کرو ورن پکار دی او اوسی تسکین حجر که امید دویسال ساتی شپک هر سولویشی سهر ورن پکار دی او پتن خلالو برلم بش بسی ری پاتشوی پتن کولارو بر لمبش بسیری پاتشوی د تماش بینو پخلو تشی تفسیری پاتشوی او حالات راوستی گرداب تا او د موجونو منستا زڑگی لاری د موجونو جزیری پاتشوی او د وطنوالو رتای بین مخ که پاتی نشوا دا کلال استرگی دا لکو بس پینجری پاتی شوی او نا ابایگانشتی جواب روی کسای پشپکی نا دا جماعت آغا خونشتی او نوجری پاتی شوی او پکیر چی دیر غصه چی نوزان لبس سپیڑا ورکی منگا بیوسو سر اون تشی خیری پاتی شوی او تسکین سمرا سمرا کا گدی پی تڑلا سمرا ناز دیو پی سمرا کا گدی پی تڑلا سمرا ناز دیو پی او تسکین سنگا نیمالار کی بھی اثری پاتی شوی راغل دا کم لوری او دا چا پا تکل تیرشوا دا چی هوارا لا پا طرف دا زنگل تیرشوا راغل دا کم لوری او دا چا پا تکل تیرشوا دا چی هوارا لا پا طرف دا زنگل تیرشوا او ستا خوشبوی زلپو تای سهر سبا سلام اوی گل نو اگمرا لپا خواستا دو اربال تیرشوا او روان مشورکڑا او خیارگو دا جون ساده کسای روان مشورکڑا او خیارگو دا جون ساده کسای او خاقو دا چرسیو چی بیخی پا توکل تیرشوا تولی شو گیری تول شوگیری دی جوان بازار کم تیو واری یو دا غیش پینک داستا پسنگل تیرشوار او تا شربت شوندو ما می درکر دی زیگر بینی مینه مجانان پا دل و بدل تیرشوار او لاخو تخیل دا تسکین تک ندی همزاون دی
لا خو تخیل د تسکین تپ نه دی حمزه غوندې څوک وایي چې لاړه رنګینی د غزل تیره شوه. لا خو تخیل د تسکین تپ نه دی حمزه غوندې او څوک وایي چې لاړه رنګینی د غزل تیره شوه. اوس وی مونږ دی چې د خپل زړه سره زما جنگ دی او سترګو د یار سره یې راغستې ناروا جنگ دی او د تور پیکي د لاندې پړک د سپین تندي ته ګوره د تور پیکي د لاندې پړک د سپین تندي ته ګوره څه تماشا ده د تیارې او د رڼا جنگ دی او د وړو شورې با د وړو شورې بهانه کړ د دیدن په غرض په دیوالې سر اوچت کوي د چا جان دی وړو شورې بهانه کړ د دیدن په غرض په دیوالې سر اوچت کوي د چا جان دی او ما وی چې ما به کې پخلا او هغه زما په تمه ما وی چې ما به کې پخلا هغه زما په تمه صدا سے خاص اروان نہ دا دا نا جنگ دے دیر خرے او مین کے کو مل گرو دی باندے میں مگر موئی بغیر دے مین گور امرم بغیر دے مین امرما دا می دا بقا جنگ دے او مون پختانو یو مون پختانو یو تسکینه مونگ پختانو یو رور وچن پارا او میدان تختو یو وطن چه پتا جنگ دی اوس با تبل یو نوی شیو وانا سکما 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 ز لاخو گور زوانی ما لاخو گور زوانی ما سکما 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 ز زړمی محبت نڈک جوان او حرارت نڈک ناس د ګلو منسکیم بیا د ګلو منسکیم اور یزی پاسمان خوری زلپی کړی جانان خوری لړک می خان سکی راړ پې مان سکی وخت د ما خام سکی راڑ رال جام سکی شیخ ازان خبر کلک جوان باندی نظر کلک تا تا دیشی دا ملوم اش شباب لازم ملزم دوارو کی بیل تن نشتا بیا خوند جوان دن نشتا مرد شمکم رمز اسکم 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 از لاکو گور زوانی ما یو گلاس بو تل غوارم وینکی حل غوارم هیر می چا پیر چل غوارم لگ ماحول بدل غوارم لگ مدهوش غوارم خود فراموش غوارم سشان بیهوش غوارم سر دیوی او ساز دیوی یار دیوی او ناز دیوی داس وقت کس کل کوا سوچ مک تو کل کوا ننیسی پی مالا دا گرم حسین گنا دا چی سرک ما دمنی دا غا اکی دمنی ہر سکی فائدہ منی زان بدانی شورگنی خدا تسکینی خرگنی زان کبولو گی سیزم وخد زڑگی سیزم خپل زندگی سیزم ہر سمی ذاتی سیزم پلار پا کچا کڑے دے یار پا کچا کڑے دے اس سوک نمان مز اس کم اس کم اس کم از لا خبر زوان ما آل تسرین د جاڑی دل تزم آزڑ جاڑی فکڑی چی فریاد ربا زرمیشی کباب کباب غب چی د تبلی راشی
ماکی زلزلی راشی یار گل کارمی نند رب د پارمی واید رحمان غزل یاد حمزہ خان غزل یاد علی خان غزل یا می دخپل زان غزل خنم می رخ سے زمز سکم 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 مز لاکو